ديورانت د پوهانو مورخینو او نظر خواندانو لخولي د ديورن فرضی کرخه پاړه تاریخي او مستند واقعیتونه شنني او ارزونی د سپورت مریادو ډیرو خدای من اوریدونکو او د ډیورن خبرونه مینوالو سلامونه کوي په دې ونه کې ل ډیر خدای من میلمخه غلی لطیفاره ش دي سیاسي مسلو شین ک سره نن نایجریا لرو په دې مسلې باندې به وګاږو چې په دې وروسته یو کې د ډیورن په ودو کې د پاکستان د پوزلو خانه دې تاسو د ایجاد مسله د سولکی چې خندق بسید خندق له څنګه به دا فنس یا د رجال چې کوم د دبر تری په دې کرخه باندې او د سر داسیم ولکی چې شوخه 200 وړي کلاوي پوزي وړي کلاوي الت جوړي چې د بيا کرخه کنټرولې هدف هم پاکستانيانو اندازه چې پیډول باندې د ترستانو د مخنوي لپاره دا مسله وکړول شي د سولکی چې دغه 200 کلاوي په ډیر مجهزو پاوځي وسایلو باندې سمبال ویل ترڅنګ په ټیکنالوژي نه همکار اخستل کیږي یعنی کامری او نور مسایل بلګول کیږي ترڅو پوره دا ساتر شي دا ډیوران کرخه دا په تدریجي ډول باندې پاکستان را روان یو دی یو ځلې فاټا د خیبر پښتونخوا مربوط شو لا بیا روسي پاوست په خواله د زمينه مسايده کولو چې د کرخه تر داخل شي دا چې د پاکستان اهداف سدي ویل دغه کار کوي یو بحث دا دویم بحث دا, دا چې منګه د افغانستان د حکومت پتوګ باندې او د خاورې د داویدار او د وارث پتوګ باندې ول خبرګون نه خيو ملي یوه حکومت متاسفانه په ډیر ترباد باندې ډیر چوپ دی یوازې ولسمشر مترور سپاکټیا کې دا خبره وکړه چې د فنسیا د جال یو قوم نشي به ولای دلتمنه وینه دواره سره ګړدی دا چې څه څه کې دای شي یو ول حکومت چوپ دی د دلیل څه دي د پننۍ بحث کې لخر سره مترکم ډیر منو رسپ کور ودان سلام تاسو یو بخېله معنی د مقدمه لیک څوګدښ ولا ا 260 باور څه ده چې زمړې په جزئیات تاسو خبري هستی چې دا فنس او د خنده خودا چتري د څنګه د بل اخره پاکستان سره هدف لري ا بلومډي سره په بلاک 700 ده د سبګمیو رادیو تخنیکی هم کارون تم درنګ ګران اوریدونکو ته د کرخه دی غاړې او واغړونو ته سلامونه ونی کیلي زه فکر کوم چې کوم ورځنچه ده کرخه انګلیسانو راکاش کړه او یو قوم او یو ملت سره بیل ک او د افغانستان په زیګر د کرختي را شویده لامه ورځ نه د انګلیسانو د وتل نوروسته پاکستان د انګلیس وارس په سیمه کې کی ګډل کیږي دا حد سه کوله چې د سیمه ته داخل شي او په یو نه ودا سیمه لاندي کی تر حکومتونو په دغه اړه وڅ هوڅ پریکړه د دا دریز درلوت هغه هتا د 2 یونی را پدی خو په خاني ولسمشر هم دلته پریکړنده د ریس د لوډاو په مورټ کې ډیر حساسه خو د نیوی حکومت پراتک سره څو پی خرامن ست شو چې د پیخ په نتیجه کې مونږ د سه انګیرو چې گویا د د کرکې دراسنیت ورکولو لپاره هڅه روانه دي او پاکستان ته په پا پټه د اجازه غونډیو کار شوی دی منګوتاسي ګورو چې د ازغند تر مثلا مترشه او لاغه نمخ چې د ازغند تر مثلا مترشي ولسمه شو شکل پاکستان ته لاړ یو ډیر راجيب خبره وکړه هغه دا و چې وزیرستانيان پاکستانیانو بوله 11 د تاریخ پوګدو چې وزیرستانيانو ځان افغانان ਕਰਨ ل امیر عبدالرحمن خان نه رانیول تر و سپوره خو دوی ورجدي پاکستانیان دي زین رسانه چې پاکستان ته په پا پروژو شي کار کوي دا مسله تړيره هوا ور کړلاو دا به سې مطرح کې چولس مشره کار کړي او ځینو خرڅ شي وی یا پنجاب ته نيز وزیرستاني نو مصايبه کېم ول چې بل مونږ پښتون آستو خوب مونږ پاکستانی نست لاغه ورسته څو قراردادونو مسله مطرح کېږي گویا د دا افغانستان دولت سره امز شي وی دي اس او پي مسله مطرح کېږي بارډر منیجمنت او همدې سي امنيتي تړون استخباراتي شاید د ولز فشار په نتیجه کې انکار وکړي چې دا نه ده اوس دا مسلم اترهګی چې د ټوله ترهګري چې په سیمه کې ده د د کرخه ده دوه غاړو ته او د هلار را ده, هل ده چې کله ازغنتار راتیر شي ممکن ده لمنځه لړشي پاکستانيانو د قننت امریکایانو تورکړې او امریکانو, تور امریکانو چې کده سیمه ووتړل شي نو ممکن ده آه... افغانستان آرام شي تاگو Pode... او د تر هغه تر تک کنټرول شي چې سيد د امني او د باسوړ موجوده چې وخاین تر هغه تر تک زموږ د امنیت حکومت چې تا امکان لري تاسو کدا ټوله کرخه وم تړی دغه امکان نشه چې د دې د تګ راتک مخونی سي او بل دا چې موږ دسه برخو کې له پاکستان سره سرحد لرو چې الته تاسو یعنی هیڅ امکان لري غیر چې سیم خارداره یعنی غریزه علاقه ده علتم تاګوراتکول شو بلدا چې مهمه خبره ده چې مرکزونه د فکر مرکز په قبیلی سیمو کې نه دي هغه د فکر مرکز په پنجاب کې ده د فکر مرکز په لاهور کې ده یاند ده هل لارن ده او ممکن پراتلونک کې چې د څه ډلې د لطفعال شي چې اصلن مرکزیت په پاکستان کې نه ده دایش مثلا مطرح کو دا هغه مرکزیت خو پراقه کېده ممکن سبا لیبییا ته انتقال شي نو پاکستاني خدای مثلا مطرح کوي چې طالبان سیدی چې تاسې سی د تور لګوي چې رهبر په پا پاکستان کې ده اوس اصلي سن زده دا او دایشه رهبر خو پرقه کده یعنی موږ نو شو کولای چې دیوال په جوړولو سره دا مسله حل کو او افغان دولت د سپټون مخ خبرش ول چې پاکستان دی پوز دی وایي اندلخله خبره شوی و چې دلته دی برلین غون دیوال جوړیږي اره سابوس خبره ده چې اوس په دغه وخت کې پاکستان ول دا کار کوي د سل کال یا سل کال نزيات وخت چې ذکر کي وته لید په دغه جریان کې پاکستان ول دغه جرأتونه کوي چې اوس دا کار کوي دوا به همت راه دی امریکایانو سره غږی دي امریکایان په دې مسلې باندې پوی دي او ک دي افانستاني حکومت د جوړیدونه مخکله مشران سره په ډول باندې دی امریکایان خوانه دا بسمت راښوي. له 2011 راه پتی خو خو امریکانو تل دایو رسمي مرز ګړنل نړیوال مرز ګړنل دا زینو چرواکو کډی ګروپي اتحادي یو لوړپوډه چرواک دا مثلا مطرح کړه چې ترڅو د ډیډن مسله حل نشي او مطلب دا و چې د افغانستان له لاسه تل خوره بیرته ورنکړل شي زه فکرنکم سونه هلشي او د دوه قومونو یو قوم ويشل دا نه ممکن ده پنړیواله ستا متاسفانه چې د پاکستانانو لابي دا تاثیر کړه چې دا د نړیوال مرزور توې لنګستان نیولې ته امریکا پورې دا د نړیواله مسله متره دا. په داخلي کې بدوي چې تیر حکومت او اوسنی حکومت ترمنځ یو تا پیردا تیر حکومت دا مسله متره کول چې ډیورن منغنه منو ولسمشرتا سي په اخري کانفرنس کې مولي د پخواني ولسمشر, پا ولسمشر چې پاکستان سره دوستي غواړو خو ډیورن نه منو ول چې دا د منګه خاورده خودوسنی حکومت درې سپڅه <تصفح> مثلا د ازغنتار مثلا درکېږي دا مثلا په خوا کې متره او مثلا okay. په خاني حکومت ته پاکستانونو بار بار ویلي چې اصلي سن زده ده چې سرحد خلاص ده سرحد او ترې ولسم شرد مثلا متره کول چې اصلي مرکز دلته نه ده اصلي مرکز په پنجاب کې ده په لاهور کې ده او امریکایانو تم دا مثلا متره کول دي مطبوعاتو لوريخه خصوصني حکومت دا مساله مطرح نه کړل اغي مرسروی چې هاو دا د ستونزې اصلي جړ په انده سیمه کړه کدا سیمه کنټرول شي ز فکر کوم چې دا مساله به حل شي خدا غننده دا, دا چې اوسله پاکستان د جراتو فکر کومه ستاسو سره شروع کړي وو خو نه حکومت درې سپ کې غوتو او دا مساله مطرح کې چې ممکن په جګړه ووري او د سیمه دغه سیمه کې د تار را کشکېږي دلته پاکستان دومره ظلمونه کړي چې یو ناره وشي ز فکر کومه د دې نه ورو خځبه زده ویم د پنجاب د حکومت په مقابل کې پات سیږي نو دا مسله پاکستاني نو درکړه وچی کپخه حکومت کې پخاني حکومت کې دا مسله مترکب ممکن دا مسله جګړه ته غځېدلوي اوسنی حکومت کې د لپاره د ازغان تر کشکړه دا چې اوسنی حکومت دریز پداړه مبهم او پچد او د څخکاري مونږ چنوشولول چې پلاس کوم شواهد نشته د څخکاري چې یو نالیکل توافق شوای د افغانستان پاکستان او امریکا ترمنځ چې کاغاړي چې د غستونزه په دواره غاړو کې د کرخي هرشي نو باید د کرخه مديريت شي يعني د <متحدث> مديريت يا واغې دا, دا چې ازغن تار او بل تاسو د پوزي چونو يا قلاغانو مسله مطرح کړل چې په دغه په دغه مسله د مرس کنټرولي کې خوده د 13 زده ده چې تاسو د پوز حاکم کوه الدا چې په سلوک لو کې د تاسو نو حاکم شوي او تر ټولو اصلي مسله دا, دا ده خپلواکسب چې انګلیسانو چې د نړي ترټولو غټ قدرت د ام انټیقه هیڅ کلنه شونې وله هغه وخت چې په افغانستان کې حاکم کی... و وله په افغانستان کې یعنې ترټولو زیات بریدو نه په پینګلیسانو باندې هغه وخت چې په افغانستان باندې حمله کړو امدا په قبیلی سیمو کې شو تاسو په داړه کتابونه لوسل شي د انګلیسی جنرالانو خاطرې لوسل شي چې نه یوازې د وزیرستانونو او عامدارنګ دي قبایلي سیمونو نارانو په د په په ژوند پردینه کړي بلکې هغه خوچې وسلی درلودلې انګلیسی پوزياني وژلې دي يرغمل کړې دي ماناته چې دغه سیمه انګلیسان کنټرول نشو کړای حالدا چې اوس پدیر اساني توګه متاسفه نه بدویمه پاکستانيانو د کنټرول لپاره کار کوي او دا کار کې تر دې حده موافق دي چې او اوس از غن تر را کشي او د نړيوال زبرځواک هغه مغېسته ده اجازه مورسره ده افغانستن د حکومت چوپتي چوپتي د رضایت منور کی او د چوپتي هغهسته ده فکر کوم چې دا موږ نشي به لولې پغ باندې خ... پریم مسئله باند خب خبري وکړو له دواسر لمړی کال نه مخکې د پاکستان حالت ته لکه ټیکاو ټیکاو درلود د اقتصادي له حسبه والته حالت سمول د انرژي کمبوت ډیر نو محسوس پدې سیمه کې له کشمیر سره مساله ډیره خوله یعنی د غیراتي فکر مې دومره روشن وکړای لکه په دې ولسکلو نو چې برج توکه د دې سره بلوسانم په وخت کې آرام ولڅې نه ویل د پاکستان د وجود مساله چې کومه تر کې فکر کوي چې د پاکستان یو واحد په دغه کې د شي شو زده پر هر حالت کنه د هم اقتصادي له حالت کنه د هم په کشمیر کې مشکل لري په سند کې مشکل لري په د جوړښت پس اس باندې بلوچستان سره ستونزه لري د انرژي کمښت د حالت اقتصادي مسائل سم نه دي نو اوس د دی ډیر ورخه ته شوې دي واړي چې د مسله په ډول باندې د غثاسو خبره چې د سیمه کنټرول کې تر څو پورې د غرتنون کې زوال سره چې تصور ده چې پاکستان ممکن مخ شي په یو وخت مهال وخت د یغ مسله مخېنی ولي یو خبر اخپل واکسب زغړم ممکن د پاکستان ولسم په مراد کې ما سره موافقه چې حکومتونه د یو غړي جغرافیه د غټ فرهنګ د غټ تاریخ پر مبنا راائمستکي تاس تاریخ ولوي هغه حکومتونه پای زوال ده چې د دین پرواسته یا د دین په مبنا رامنسي پاکستان د اسلام د دی دین پر مبناره من څه شوي لکه اسرایل چې د دی يهوديت دین پر مبناره من څه شوي پا په پاکستان کې قومونه او لسونه تر ډیره حد یو بل سره بیگانه دي یعنی پنجابی هیڅ کله ځان یو سندي سره همغغه او هم ستنه ګني امدارنګ پښتون سره خوزان بيخي هم ستنه ګني یعنی معنی دا ده چې په پاکستان کې یو قوم ده چې اقتصادي سياسي او نظامی برخه کنټرولري او دا نور کومنه د فشار لند نیولی کتاسیلارشی بلوتسان وای یو بلوت ل یو نړیواله رسنی سره مصاحبه کړي و وی یو خم نه د چا لفظ استعمال کوم ول ماته سپایو وایا حکومت پاکستانه مو وایا زچین بلوچي ما هم دا رنگه سنديان د په اخر کې د سې راپورونه شته چې د زری غفلو لپاره کار کوي او د بیلتون مساله مطرح کی پښتونخوا هیڅ کله د پنجاب حاکمیت نه منله او به نه مني یعنی د پنجاب حاکمان په د پودي کنن نی سبا د پاکستان د تجزیه مساله مطرح کیږي او د قومونه بازانت ازادي اخلي علت دا ده چې پنجاب د دې د مورو د مریپ سرګوري یعنی تاسو لارش حکومت غوري پوز غوري اقتصاد دی برخه غوري چې څومره برخه پنجابیانو نیولې دا څومره د نور قومونو ته ویشل ده دا, دا مسله اساسي مسله ده چې ممکن دا کار وشي تاسو دا مسله مطرح کړل چې د خطر احساس کوي زه فکر کوم دا مسله دقیقه ده د خطر احساس کوي په تیر ولس کولو کې د بلوچستانو قومي غرځنګ Uh, پناړیواله ستا باندې هغه پیدا کړی دي ملاتړی پیدا کړی دي یعنی پناړیواله ستا د امان سلامت ره کیږي چې دا قوم تر فشار لاندې د پنجاب د حکومت او هر کله کې په سولګون او ځوانان ترې تمکېږي ویل کیږي چې دا ایسای او د ایسای ته نږدې زین جوړښتونه دا ځوانان وژني او دا وژنه یو, یو کرک په بلوچستان ځانو کرامین سکړي کچیر ته بلوچستان ازادي اخلي نو پښتنې هم د ازادي اخستلو لپاره کار کوي هلته چې د خوته یو د رغشمیر پختونه هم موجود دي نو پاکستانیان وير لری کچیرته بلوچستان ازادي اخلي نو پاکست... پختونه بمدا کار کوي دا, دا سیمه بیت کنټرول شي که اینده کې داسونو زمزکی غو په پوزي حضور ولر د منطقه کې که... کول شو چې دا غه د ازادي غوښتن کې د سپچ را روانه ده د سلا او ټوپک لاره کنټرول کو الت دي سیندانو مساله هم ده یعنی د احتمالي تجزید ومخنیوله لپاره غواړي چې پهوزی حضور په داسیمه کې ولري خو زه فکر نه کوم چې پهوزی حضور وکول شي د ولستون او د ملتونو هغه لوی اډایا او ارمن تر فولاندي کې او هغه او بلالتو ورده مخکره کم موجوده د پاکستان په پاودس په دې وروسته کې د خلپ دیول سکلونو کې ډیر بد برخورد وکاله خلکو وجهل خلکو کورونه وران کړل یعنی الته دا کرکې موجوده د لدینې باد افغانستان حکومت استفادہ وکړي په دې خبره کې یو مختص د پاکستان د دین پاسپورت منځ ته شوې د تجزیه یو دلیل مو وړاندې کابل داسې داسې وایي چې په نړۍ وال کچه باندې د دسمې د تجزیه فکر موجود د خو هم د موجود زنه پېږم چوس په سومره غربیان امریکایان خپل ستراتیجی تعقیبې کابینه تعقیبې هغه مسلې ته پکې تو سرم تاسو د سره پتور کولای شي چې واقعا د پاکستان تجزیه مسله د کنه یو ځل بیا بل ک یو سل کاله مخکې چاوانستان تاوان وک او سیاستونه شوي کړلای د بدنل ځان بل ک یو پیور د مسله په رسمي مشي نړیوال سیاست په همدل روان ده چې د منځنی خطې س هوا دونه د لا کنټرول لپاره باید وډه کی شي د ته د تی زیر مو کوم سرچینه چې په داسیمه کې دي او دا خطر شته چې بیا د پان عربیزم پر رڼا کې او د پا پان عربیزم په محور عربی, عربی هیوادونه متحد شول کڅنګ چې د نړیواله جګړې نو ورسته د نړیواله جګړې نو متحد شول او په غرب باندې تیل قطعه کړل او غرب د انرژي له پلوه لوی کډکیش سر مخ نو یو حل را داسې چې هیوادونه ورډ کی کوي ترڅو ورډ کی هیوادونه کنټرول اسانه ده او د وڑک ټوب ترڅنګ یو بل سره دښمن کوي او دا وڑکواله د قومي جوړښتونو پراناکیو کې تاسو د کوردستان اخیری وضعیت په کتو سره یعنی زه دا منم چې کردان یو حق قوم ده چې په تیر وسلو کلونو کې سره پاکستان ایران سوریه ترکیه او عراق بد چلن کوي په سوریه کې تر ټولو بد چلن شوې ده د د د سوریه دی وګړو خطاب نکو خو سیما ایزاون ریواله کښې باندې د لوی کرډستان درمنسکې دول په اړه څه کیږي هم په سیاسي دګر کې هم په مطبوعاتي دګر کې حتی په اقتصادي دګر کې نو د دې ترڅنګ یو بل سناریو د لوی بلوچستان مسلمت رہے دا چې دا به راوستي کېږي او بلوچستان کت... به د خپل ازادي اخلي او کله چې یو قوم او یو ملت ازادي اخلي نور ملتونو ته دا یا وسرلاره کېږي کڅنګ چې موږ د انګلیسانه ازادي واخل <سؤال> له هنديان هنديان اوس وای د هنده تاریخ په هان وای چې د هنده ازادي اصلي عمل <سؤال> د افغانان د ازادي مسله ده یعنی افغانان چې پون رسنوس کې آزاد شو هنديان او ته هندي مبارزون ته دا روحي ورکړ چې موږ هم کول <سؤال> شو چې د نړۍ د غستر استعماری قدرت نه خپل ازادي واخل وکړ کڅنګ چې افغانان واخلله نو کده سناریو چې اوس په نړۍ والسته باندې تاقېبيږي امریکایان هم د دې سناریو تر شا ولاړ دي کدا سناریو آستا آستا هغه شي پلی شي زه فکر کوم چې دلته به زينه تغیرات ریش دا مونږ پور اړه لري چې مونږ خپل لاس ته ل خوره څنګه پلاس روړو صحیح اوس چې څنګه رواني کوم حالت کیو ته سوسنه حالت څنګه ډیورن باندې اغزنتار تیرې ما حکومت چوبته اوکه زما بلبستر داخلو شو چې ډیورن پړه د حکومت بس خو او شو د اولس بسو شي او ولست کول شي دا ډير مهمه خبره ده کچیر ته په دې باز باندې هغه کوتم شو دا ډيره مهمه مساله ده زړه غوړه مهمه چی کچیر ته مونږ افغانان چې د کرکې د غاړه ته دي هم د سبې تفاوت پات شي لکه څنګه چې په تیر کلون کې به تفاوت پات شي یعنی دا به لری نه وی چې هم د مونږ له ذهن نه هم د کرکې د غاړه له ذهن نه ووځي چې مونږ یو یو یعنی به کارو شي دا کار به په دبرخه کې وش خپلواک سپلمړی من به په کور دننه خپل نورو ورونو قومونو ته د احساس ورکوي چې منغه خپل لاس ل لاس ته ل خوره ک پلاس رورو تا رو تا دا تاسې ته تهدید نه ده یانه من به خپل ضرورو ورته تاجک ورته ایماق ورته دا وې کچیر ته د سیمه د 40 خغه پښتني او کیګي او وسني پښتانه دا په یو ستر اکثریت بدلیږي او تاسې په ستر اقالیت بدلیږي دا به تاسې پراتونکو کې ستونزې نه جوړي نتا بلکه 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 دا ستونز نه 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 چې څنګه جوړی بلکې بلکې مونږ به نړیوالو بوته لاسر اسې پیدا کو او ولکه چې په دغه سیمه کې ډیر غټي طبي زیر می دی او دغه طبي زیرونه په استفادې سره مونږ کولای شو چې د افغانان راتونکو اقتصاد په فود او ټول مهمه خبره کچیرته د کرکې هغه خوره چې د مونږ توس ملی د یاد د لاسر زی مونږ به تر اباده یعنی کومبالغه نه وي د جګړې نه بزن خلاص کو ولې چې ترڅو چې دا کرخه ده د سیمه کې به نړیوال استماري قدرتونو د خپل د ګټل لپاره د کرخه دوه غړو پراتو قومونه د خپل د اهداف لپاره وژنې کڅنګ چې انګلیسانو د کارکو روسانو د کارکو متاسفانه اوس امریکایان کوي د احساس به په کور دننه اول د خپل ورونو قومونو ت ورک او د ولس کار ده د دولت کار نه ده یاند په زور نکې چې ته ازره ورته د حکومت له خانه اعلامیه صدره کې یو ورته قانون جوړ کې دا به ولسی کار وشي دا یو دوهم د کرخه غړې ورونو ته به د امسلام ترشي چې مونږ تاسو یې وستو او دا په کوم لحاظ کې ولوس کول شه د په هنري لحاظو کې په هنري لحاظ, لحاظ باندې څنګه دا کار کول شي یويشتمه پیړۍ جناب خپلواک صاحب د ټیکنالوژي پیړۍ ده بل په تیر کې به لیکوال او مورخ کتاب لیکو د سرابو او د دزینو دوستانو سراب ووست مقاله سحر په بحرین کې ولیکا او په انټرنیټ بزاري خبره کا دوه بجې په بوركينا فاسو کې چې افریقا کې یو ډېر لړه هوا ده لوستل شي یعنی مانا دا ده چې اطلعات تکول شي نړیتا یعنی کومبالغې په ساتونه کې ورسه نو کله چې ټکنالوژي تومره پراختیا موندلې ده هنر للار منکول شو د کرکې غاړه ورونه ت دې خپل خپلولي احساس ورکو مثلا مونږ د هنر لار یعنی د ادبياتو لارې د فلم جوړاونې لپاره د سیریال لپاره او د راسمي او د کاریکاتور لپاره کله شو د اغه غاړه هغه محکوم ورونو ته داساس ورکوچی مونږ تاسره یو مثلا مونږ د مونږ ډیر قویلیکوال سهار سپ د وزیرستان تر عنوان لاندې یو کتاب لیکله چه زه فکر کوم د وزارت اقوام قوال نه ا دې کتاب اغه وزن ډیر ده یعنی کدا د کرخ هغه غاړه تزی او یو وزیرستانه ورور لوی او بیا ګوري چې دا پلوګر کې یو بل مسجد ورور لیکل دی او دومره پهغه درد باندې دردمن ده صحیح مېرمنه خدامه دا ډیر تاثیر لري نو که چیرته مونږه د یو عنوان راوخلو مثلا یو عنوان د افغانستان خیمټ غوڅيګي مثال تاسوم او تر دې عنوان لاندې مونږ یو سیریل جوړ کو او د که خیاغړی د س قهرمانان شڅ د انګلیسانو په مقابل کې دریدلی دی بیلګونه ای پی فقیر او په دې سریال کې هغه قهرمان ای پی فقیر ای د ژوند تپکاتو سره مخ سره تاریخ شته مونږ فلم جوړ کو مونږ سریال جوړ کو او دا د افغانستان د تلویزیونونو لري نشوکو کچیرته د پاکستان طرف فشار لاندې یا د امریکا طرف فشار لاندې تلویزیون نه نشری مونږ کول شو دا په یوټیوب کې نشوکو او الته د مونږ سواته ورور وزیرستانه ورور ګوري او ار زړه وزیرستانيان چې وسمي فقير ور سره په ذهن کې ژوندې ده هغه خپل زوي تخپل لورته خپل مسی تخپل مسی ته وي چې دا د مونږه تاسې نیکو او د انګلیسانو په مقابل کې در دا به تاریخ ژوندې شي یو یوټوب نه څوک نشي پاکولې اوس دا یو خبر دوم مونږه تاسې سندرغاړي لوبا پاکستان کې پتیره کې مونږه د کرح دې هغه دې مظلومیت اواز تل وچت کړي مثلا مقريسه په ویل زما قانون د قران منګ دې حق پیروان منګ دښمن تل बर्बाद پښتونخوا ژوند باد دا معنی دا ده چې د کرخې غاړي د منګ غرور وایي چې دلته چې کم افغانان پراتی دي دیت د دې د منګ په درد دې درمندې دردمندې دا سندره چوس تاسو او رؤس هم تاسو یو د غرور احساس کوي او زه فکر کوم چې دا د کرخې غاړي د منګ غرونم چې اوري امدا احساس لري او زه منګ سندره غړي کول شي چې د وزیرستانیان او سنای مزلمیت د شیر په ژبه باندې بیان کی مثلا څلور عملیات عملیتون په ځی عملیتون 2000年至 2012 چې اخیری عملیات رد الفساد ده او د نړیوال رسان، رسانه رسنې په راپور پاسه متاسفانه ویل کیږي چې هغه پښتنې پیغلی چې په سیمه کې د پوز لخوا يرغمل کیږي په پنجاب کې متاسفانه فاش خانو ته ورکول کیږي او د لور پر مستند هغه مشته نوس غړو مداو ما منګ غړو چې لوی افغانستان را مېست کو او لوی افغانستان لپاره کار کو چې یو ورځ بداتمن د خوشحالي رزي او سبت ورته شروع کو یعنی معنا ده چې څوک لیکوال دوت لیکوالی لاره کڅوک رسام د رسامیل لاره کڅوک سندرغاړ د سندر لغه کڅوک فلم جوړون کړه د فلم جوړون لاره کڅوک کاریکاتور رسمون کړه دغه بد کاریکاتور لاره کارو کی ترڅو د کرخه دغه غړې او هغه غړې ولسون یو بلنه بیګانا بی د بیګاناتو احساسونه چې په پاکستان خپل فرهنګ اغیزلندره نه وي ډیر مناره شپکور ودانچ baseX بسیر بس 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 سلام تاسو قدر منو او وريدي کوستا سلامتیه مننه کوم خبرونه مې پاتوره رسیدل اتر بیا ملګر